Bismillahirrahmanirrahim. Zamunga subai chairman janab Sikandar Hayat Khan Sherpao awagasar agali marghuri Iftikhar Khan the subi additional general secretary Taj Nawab Khan the halka PK 44 zamung chairman Shazib aw zama Fayaz Ali Khan nur kacha namuna no chunke waqt kam de او زما بران العلماء راغه غتم پخیر علی وایو زما د بامخلو د باجاو د غیر چا پیران راغلی مشرانو کشرانو امزولو په جمع السلام علیکم رونو چونکه وخت کم ده مونږه بدریزه په کې دواګانې موکړه او خاص کار دلته په کلی کې اوس جنازه وشو زیات خلک هغه کې مشغول دي خو زه بیا هم د دې مرګرو خاص کار د ګل نواز بای او وسرا د بامخیلو د تنظیم هغې کې د ولایتو کلیمو او نور ملګري سوره چې دي د ډېر ټولو شکریا ادا کوم او ډېره مننه کوم چې چونکې نن غمونه هم شوي دي هغې باوجود هم دومره خلک زموږ پروګرام ته راغې نو چې الله باندې درانه شي او زه د دې تنظیم ته شاباشي ورکوم چې هغې دا پروګرام هغه کړو راځي لدې وخت مختصر دی سکندر خان به خبره کوي خو چونکې مونږ او تاسو د دې ځای یو د دې حلقې نه د پی ټی آی چې کوم دی نو زمونږ سپیکر هم د دې حلقې دی او ورور یې ایم پی اے هم دی اوس هم چې باجا کې مونږ راتلو نو هلته لو پریشر د ګیس چې کوم دی د هغې خلاف خلکو هلته احتجاج کوو دا مخکې خو مهربانه کوله چې سنټر کې زمونږ حکومت دی پنځه کاله په صوبه کې حکومتو کو درې کاله سنټر کې حکومت وشو دې مهنګایۍ ته وګورئ دې ګرانۍ ته وګورئ دې لائنډر ته وګورئ چې په سوابۍ کې د لائنډر څه صورت حال دی او دا کمې نشې ته ماشې دا کمې مونږ په دې باندې هغه بله ورځ هم په پولیس لاین کې په دې باندې یو ګرېټ جرګم شوې ده نو زه دې ټولو مشرانو کشرانو ته وایم چې چونکې وخت خو دغه تاسو د خپلو وړو د خپل دغه په خپل هم حفاظت وکړئ ځکه چې ګوره حکومت پله ډېر مه ګورئ ځکه ما هغه وخت کې وویلي دي چې دا سکلو والا خو چې کوم دی نو دی دي خو د راړلو والا نیول غواړي دا یو لویه وفا ده او دا زمونږ نوی نسل تباه کوي ګراني ضرورو تاسو وګورئ چې سړی یو ساعت یو شی یو ورځ ګوري یو قیمت دی بل ورځ دغې سره بل هېڅ شی نشته خو بجلی ګرانۍ ګیس ګرانۍ پیټرول ګرانۍ ډالر په مخ کې روان دی هغې سره زمونږ معیشت بیخي خراب شوی دی دا رونو په دې نه کېږي چې کنې دا دوکې به دې کوم له ورکوي دا خلک اوس په دې خبره باندې پوه شوی دی مونږ ته ویلی شي چې په پاکستان کې نن سبا د پښتنو له ډېرې وزارتې ورکړي دي خبره دا ده چې مونږ خو باله ګورو چې په دې صوبه کې خاص کار زمونږ په ضلعه کې څه بدلون راشي څه کار راشي زه د سکندر خان ډېر مشهور یم چې کله هغه صوبایي وزیر اپا شي په هغه تېر حکومت کې مونږ پی ټی آی سره لږه موده یو ځای پاتې شوي وو هغه صوبایله د 11 ارب 25 کروڑ روپو سکیم راوړو چې په هو رای لیول اکسټنشن په نوم باندې رو کار چې خلک کوي نو هغه چې د کار خلک نو هغه په ډېر لږ وخت کې هغه کار وکړي ځکه دی خو یې نو ورځو کې مونږ سره هر څه تیار دي او په نو ورځو کې به مونږ راډیم ختموو دغه به هم ختموو دا به هم کوو هغه به هم کوو نن تاسو وګورئ په دې ملک کې کم حالات روان دي او په کم حساب باندې دا ګرانۍ ډېریږي من صرف لږ غونتا کې وخت هغې سره تېر کړی بیا هم د ثوابای دپاره مونږ د سکندر خان شکریا ادا کوو چې د 11-25 کروڑ روپو کار هم پرې شروع دی اوس خلکو له هغه د ځمکو هغه پیسې هم ورکړې دغسې زمونږ ملي رهبر چې کله وزیر اعلی و نو ثوابای کې چې هغه کارونه کړي نو کاغذ ټولو کې هغه هم دا ګیس چې نن پرې خلک نومونه کوي دا هم د هغه ګډونه ماده انډسټریل سټیټ هم هغه منظور کړی و داسې بلاس کیمونه دي کاغذ اوس یادوم په هغې ډېر ټایم لګي وخت لږ ډېر کوتاه دی ورپسې ماښام راځي زه به خپل ټایم سکندر خان له ورکوم ورونو لږ غونته کې تاسو هم راویښ شئ په دل فریب نارو 126 را دې در نه هم وشوه هغه ځای وشوه خو نن ګوره پیټرول د هغه در نه نه هم نرخ په بله واړوي 128 روپۍ ته ګوره لیټر ورسېده
درنه 36 ورځې وا پېټرول 128 تر 13 اور رسید دا چې د ګیس او دا چې د بجلی بار ته وي عام ولس ته کم دی زیری کوم دا غیرت نه چې عام ولس ته کم د غینو اسنا چې دې حد ته جوړ شي چې بیا د مونږ خبره هم نه اوري ځکه چې سړی وږی شي نو هغه بیا په نصیحتونو نه سمیږي د دې لپاره ان شاء الله تعالی په دې بله میاشت کې مونږ به درته وایو مونږ به سوابای کې د مهنګایۍ خلاف یو احتجاج کوو او هغې له به ټایم مونږ له سکندر خان راکوي او هغه به مونږ په سوابای کې یو بھرپور احتجاج کوو نو باقي خبرې به مونږ هلته په سوابای چوک کې انشاءالله تاسو ټولو ته زه خواست کوم چې کله دغه ټایم مونږ له د سوابای هغه میلاو شو نو هغې کې به شرکت کوو او هغې کې به مونږ دغه ټولې خبرې چې کوم دی نو هغه ورسره کوو چونکې وخت کم دی زه خپل وخت هم سکندر خان له ورکوم او دا مونږ سره چې کم مرګري شمولیت کوي دی ته پیشګي مبارکي ورکوم او دا ورته وایم چې دا چې کومه ده نو دا د پښتنو پارټي ده دا د غریبانو ده دا د عامو خلکو پارټي ده ځکه ما ته وګورئ مرګرو زه نه کارخانه دار یم نه وډېره یم نه جاګیردار یم داسې زما مرګري که د پامخېلو دي نو تاسو یې پېژنئ که د باجا دي نو تاسو یې پېژنئ که دا زمونږ چیرمین صاحب ناست دی دا ټول تاسو پېژنئ او دا ټول داسې خلک دي چې دا عام ولس زه خو نور یم سریان په دې یم چې نن سبا هغه سپیکر صاحب چې وایي شمولیت لن هغه وایي اسلام آباد ته راشه دا خو به پخوا یا نوابانو کول یا به وډېراو کول مونږ خو به د پښتنو حجرو ته رسو چې دا څنګه راغلي یو داسې به هرې حجرې ته ځو او پښتنو له به دعوت ورکوو هغې له به دا شعور ورکوو چې راویښ شئ زمونږ او ستاسو د بچو د مستقبل خبره ده والسلام ډېره مهرباني الله مو قدر وکړه په زړه مې ډېر څه د وخت نشته درنګ ساتله بابا وایي نو زه دا خپل ټایم هم سکندر خان له ورکوم خان او آباد اوسئ.